زه کې ته به لاړ سو چې ګډوبای ولګو. ګډوبای وایي چېرې شو چیګ راغلی ده. ګډوبای یاره خلک په تروټو خبر کو چې بیا ملګانه خانان خطا نه کی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. چیر روانه؟ یاره ګډوبی ته روانه. ګډوبای لګاو یاره. ګډوبای خوان کوي ده به تر سره تنه یم خو دار وجه خو یې ګډوبو نه دي. بیا چیز نه دي چې ګډوبو نه دي. وروري دا یو ټو شپېرواجي دي. غلامي نه ازادي شپېرواجي دي. چیز غلامي ازادي په مجلس کې پوه نه شللو. وروري موږ چې روغ کسان پاس کو بیا بیا ملک بیا دو موږ ملک شلې پالیسۍ جوړوي. ځکه ته ټیټ ټیټ ځکه دی چې ورته دی. چلو ابل ویار مې ملا ته ورو ربانې تیرت لا دا ورتي پتويس بيسا. وروري ما خو ملا ته ووټ نه ده غوښتای. شا خانانه چې چای ما ته خو سم دی گاش کاریږي. یخ تو آیا پاکا خانانو ته نه غواړه. چوکتی لکه چې خو دغه دوه پارټۍ دي. وروري زه ووټ پی ټی آی ته غواړه. شیر افضل خان ته غواړه. ملک نور سلیم خان ته غواړه. وروري بیا دې موږ ته څه فایده یې؟ وروري اوس په پینټ خبرې راغلې. اوس په دې په پوه کا. وروري موږ ټوله ضلع په شیر افضل خان مروت باندې پیژندي. موږ مروتو ته پہچان ورکه. ټول ملک خال شیر افضل بهادری باندې مروتو ته وا وا کوي. بادر سرای دا ډېره ډېره نه کی سیخ خبر. بادر سرای دا ډېره ډېره نه دي دا سیخ خبر کوي. دو حکومت په موږ ته څه فائدې؟ ته مې لشکي په پوه کا. تکړه توپ خبرې خو یې ماټې ویچار ویدلې دي. وروري دا اوټ په عمران خان ته میلاو کېږي. بیا بصیحت کارډ یي. تعلیم کارډ به یي. کسان کارډ به یي. راشن کارډ به یي. ټول نه غټه خبر دا ده چې موږ ملک فیصلې به په موږ ملک کېږي. موږ ملک چې کېږي. هو په دې صحت کارډ باندې خو موږ کوربه علاجونه کړي. پر راشن کارډ مو راشن اخیستی ده. خامخا بیا دغې پارټۍ ته ورکړم. ته مې لشکي په پوه کا کنه. وروري شیر افضل خان والده کرکره. څه شی ده؟ کرکره. نور سلیم خان والده خشته سله چې کوټې یې په جوړېږي. څه شی ده؟ خشته ده. جوهر خان والده پول ګوبي. څه شی ده؟ پول ګوبي. ګوپای چی؟ ګوپای. طارق سعید والا چی شی ده؟ تیلو چولا. چی شی ده؟ تیلو چولا. وروري دا مې په دغه زړه ولیکل. په 8 فروري به اول سټیمپ کرکرې لګوو. بیا بیا پسلې لګوو. بیا پول ګوبي باندې لګوم. بیا په تیلو چولې لګوم. یاره وروري دا خو دې ډېر تیز زده کړل. کرکر خشته پول ګوبي تیلو چولا. اوس په کور ته لاړ سه. شجیناو ته ورو ته ازرو ته ټول ته بیا اوس ور یاد کې. وروري اجه دا ګډوا پرېږده وه چې ځاو چې دا خلکو ته ته وایو چې دا نشانونه ورزده کو چې صحت کارډ میند کو. وروري دا ګډوا پرېږده ده او بیا وکړو. دا چې د خلکو ته نشانونه ورزده کو چې څوک یې خطا نه کړي راځه چې په جو.